La nadie le dale. Mira. Es ne. Es ne que. A ver, chisqui. Ay, chisqui. Ay, chas, cuachardi. Tapas, cuachardi, la escalera. Saca y varia, saca y la gala, rol, checa de ajas y la gasa. Sale, checa, jodi, nada ni. No, clés, ya rat la nada de Juan de Oki. ¿Qué es eso? ولی ما برلړې ولی سه سوا دا د واریس خالی رېډې د سواک شانو لراولې نه یو به درم سبا ښه نو نن بیا د غېدې دی چې وای چا کړي دا واریس مستانه سبکه سکسل ها هې چپکه ا دې چشکی Чишки я бью. Собаку и черган. Ай, чишки. А? Че пока уйти я рах. А? Да, ди сару, а бью чергану то гырзи. Городи черган сапакай. Халя, хури ди абиба. Бя вот. Але, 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 але. نای بل په مخ کې ورته ولاړ دی ابي په مخ کې ورته ولاړ دی چشکی ابي راځارو راځه ابي به راځه څنګه نه ته به زما دا کسه کوې څنګه وریځې مې در واخې د چا در واخې یشتان پورته کړه سارو ته مې سار وختې دا دې وریځې ور واخېستې ما له څه شاړو کوټس بل بل ته راځه ما کشنۍ په سر اوستلې تا پسه ویلې هغه پسه تا نه دی لیدلې نه نه مې وس راوس هیڅ نه کی راځه بس درځه کې ته ووځه هله زه ورته ولاړم زه ووځم هله نه دی خوري چیرې بیا وخوره لو انجلی د پسه سپېږې شرمې جنا ها لږ ورې زرا هاي خدای دیب دی هاګه را شاباش دا خو ډېر کومه زه به هچشتي Açıştı. Hadi. Hadi. Yok. Yok. Çiğ devre. Ay ay sıkı sada açıştı. Ay uğraş da uyl tıskırıydı. Ha? Ay ça. Ay uyl. Çiğirze. Ha? Tık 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 tık. Uğraş da uyl tıskırıydı. ای ورې ویل تیس کله سارو ته نه سور شو وځ دا شامت سو ها شلمبی راس حبیب شلمبی اوس حبیب راس چشکه هم ورې جوړم
قهوه ډیره بدنه کوي. السلام علیکم. خبره داسې ده چې باران سوی دی، ډیر خوندور سین هم دی. دا تاسو ورته ګوري و اسمان ته دا روحان دادی نازه بیا وفا ستا ما و خلکو ته ویلی دی و ستا مینوالو ګردو ته مال ویلی دی. حبیب دادی حبیب دی نیکه سره ورسره دی. حبیبه راځه مولی صاحب دیال سره کو راځه. ورور از ما د روغه به تیرا کوي زه بیا زه تی ته حال وایم. اوس دی رالی معافی ده ما دا تاسو څنګه وسم دی سوای بای جان دا سړی خو معافی لرالی وسه په وکړ څه ما بیا کوم دا زما را کا د وجل ما په وم کنه د معافی لایق خو نه بچکا کا کوم په سلام وکړه سیدنه څه اباس دا دی د دلت وا کانګو بیا لراوړه روان یو در امرا او با خواست در بازار چکر کنسل کلو در خانه او برو رو مخسایکل کنو با تیز دا تو لکی سکوٹر را سرا دی ایسا با سکوٹر دی نمانی داتا ایسا رکسکل دی مانی ناخست اصلا ماماکان سکوٹر دی ګرونه په ټپړې وروو دا چې دا غاس کوټه وز دا دي د خیره د راملا د کیتی خو ترالو راملا خو ومشته د وسه نه دی و استیراسي سبزی دی اسی خپل نن زیوړ زبردستی زم د څنګه دار نو ما ولي کړه ولي زه خو تا د غي وای منو وړه وړم خزه وړي په بازار په ټوري وای خو ما زه دواړه به ډاکو منډ والی پرکو اند ولي خو څه پرده سره کو نو ته دا نو بیا به زه خو باندې سوي منو هغه یوټیوب مور ما دا به چیر سره خبرې دي سر کډوچکه بل چی دې پدا ته تیس بادرنګ او ټماټر دا شانکسته سوا تری پای کې به تری به تی دا دی لګیش مرچ ملایکا نه نه دی ولی ارتا کارت سوی نه دیشه هر ازار تا کارت سوی با پاکوڑی که پراتی نه کارت سوی سی دی مرچ داشان سپی خپلا پلی کردی وز مره راستا بغیر اجازه موش دارو خان سدی پتوی دا سبزی دکی او داد داد یا دی پیتی رکھ دادی غټ پیټه راخس دا یا نه تاسو اجازه نه واخلې کو دا غلط کار وس ها تا اجازه وې نه زما مستابه چې خوشاله زه وې خوشاله کوم نه دی خو به وې زه زم خو به دی ول زه د یار کتلې دې بیا ما د غدر شکو تر اوسه یو ګور سم دې خراب عزیز ته نور پنځر درو څنګه چلا پنځه نجازه وکړ وسم زما پلار زما کال رالی زخ ما سرالی ما زخ پل کار کوه ورور هغه ته ویل ول د دروغ او سبي از ما کاوه بس ما ته کز ما پلارم و بس بیا ما ته وک نه جاز وکل و خو نه جاز وکل بیا تا اوس نه بیا اتر خور دا هغه دې لالا د کندار سره تو خمر وړ وي کندار والا کوم بنجن دا و دا کندار هم کندار شان خوښ دا خاله خوښ کندار کې وادم ان شاء الله کوم دا کندار دی یا رانی داسمه کندا دراکه زبس فائدنه نست کی کم نه خدای نو څوک ټیک سمره چم کی واچ رچ کی
ډیرې بدې تنایې چالو دي وزدادې د سیبو په باغ کې ناست سیبونه خورو ها ګورې مخامخ خورو باندې وسته ګوره ټکس ګورې د بد تنا چالو ده دا روښان ګسه په کیسه کې نه دي انګورو دا دغه بګر ګرده دغه سوي انګورو څه حال دي دا روښان دی په کیسه کې نه دي تور اپا یاشی بیا کم کلوی شن بابو جوڑ دغه ثابت یا ور ورسو یا زه بیا ته راس دا ورسو بیا کوډی سر لراسه بس بیا بولاس نه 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 وخت کی ورس واله وعلیکم السلام په خیر اورسید شکر راسن چا ته دیوار کله توپه بتی دي دات توپه دي موبایل اخ سم سم چیر دې کړم مړ ما ته گیټ بندي شي سم خلا کو جام نه کشن بیا و ساتیر دغه کشن بیا و نازي نه تا دې سوي در در ویل برادر یې نه دې بیا خرم د مو نه ویچ شم او د بوکس ای ورس کیدر وای کوم دې ته دې سغه نه مو دا ته نه پیوز نه دا سیدا جو په ټانک اور لگا وای نو وا شدا باغ تا خسی دی دای باغو نه خسی دی جمال دا باغ ور واس دی د ماستی د خیر تور ابي ور دا باغو نه دی ار اس سر مر دم در کم وس وس خرابي ور ک دا بارانو کی عمر دا سزا ولا خلاص مې دی ور اس نور هم دا بل کم ریټ به دا کا کا سد ته وای کا ژه خو نه کړی خوشاله سه ګولا دا څه خندې د تا ورته وای چې ای روګه دی راو ما په پښه نه دی کښمش دی راو دی کا به وسته کا تا راوړل ته د ټکدار د خوره چی ټکدار دی کې ګرځې ها شه بخاري ولې هې دومره بارانونه وسو ګس په کیسه کې لانه دی دا سړی دا وای دی شبانا نه وام دا باو توانونه اوس د پکسا کې نه خیر به غواړم خوشمته توانم اگر باندې زبا لار سم ولا ما ځو اس قسم واه سي و نه ځو ته کې لا کا زبا جن یا نو وعده کړی قسم ما ما شو د ولار اصل چې دې د خور یا ځن سر یار ماشاءالله شش شتا غټه ځواني دي ده ها ما پرنزل چیک دی
دیده؟ من در کورتا ولار کورتا نه پشیه با یو دوری که یو با دوری که بس یاد بینی افدهی موچه دانه که ندهی ایسه تالا دی سوده این نیسته رکوی دی خوارکه سو بگرد تو دیر خریده کرده راملا سره می ډوډۍ وخوړل ډیر ښه خوند یې وکړي کورې ودان او دا کوډۍ کې دومره یخ هوا چلیږي چې څه درته ووایم سپوږمۍ ته ګورې څومره غریبانو ته ته وختل جمعداران ټکر ټکر سو پر سر تنه چلیږي یا پر ده نو کوم ټینشن دی پر ده تا د چې ټینشن چې څنګه خراب نه رنګه خوشاله نه تد ته ګورم غوړ هو دا خراب کې دی پریشان دی یو کړ په خري دې کړ ای بړوا خوشاله مې دا نه دا د مرچ دا چې به خبرې کوي نه به مرچ زه به مرچ تا بیا د چا ده دغه نه وس تا د سپګیج سره ور څوک بزور وای او ته د ماشاءالله ډیر ششته ځواني مو خدای دې چګ سیت من ده ځان کې راویني ولې دستي به کوي ولا کبه شي دا بده وس مله څنګه ماشاءالله جګ تاسو کاتي په ځان نه نه کړی خو مو پاره ولا کې خپل فارق کوي څه پالا پالا باندې دې نه کړی ګیټ نو خو پوروا به وړه بس و زورو را در خان گرد اشه در خان رو ریو خود را جمع کرد بدایم کلا کرد بس اونو پروت کنم گذار رو یا وزو کار نبی گر خدا فرماتی دون تکریف را گرد وردی و خود گر بلا او خورو بیا با بلا گردی و خورو بیا خورو نفتی از ما دا چلی را و و پچین ستړی خو ګل ورځ مې بد کوای کی زما بد کوای کی ولاړ واری از ما پلار ته ولې فضل سره روغ راو ک بیا از ما کا ته ولې روغ راو ک اخی کی بیا روغ او ولې غازی خان غازی خان بیا روغ راو ک خپل ورور یې راکښ کړی ولا غا بیا روغ راو څه غازی خان روغ راو ک څه ویل نو بل ویل فاجنه هغه ورته وای دا فضل رې کس منډوال فزمن ولا کې پیدا کی ګرد دنیا سره دی وفای وکړه د سره نو دا بیا چی ته پاره اشای وی لکشنی دانی دی دا دا گولی والا نی دی دا بخیر کن دا دارنگا سایبی تی دی سو بارانو نو پرو ساگرنگا سایبی سوا دا گا اسرا انگور دای دا دا انا خوانده سکمین دا اشا خوند که دا خوانده که بکرست اشا سنگا خوند که دا اونگا مرز که بطیه رسول شید نو تزندی تر وز شا خوند که دا نینی شا خوند که دا نینی دی دا خانم بارک چیش لگے دل مست خدا.